د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. ګرانو ستړي مشئ، کتاب مو راواخلئ. دا دی کتاب مخ دی. دغه یو انځور یا رسم ګورئ چې یو هلک ټي وي ته ناست دی. د کتاب شاته ګورئ، یو چرګ او یو پیشو هم ورباندې شته. شاباس، اوس نو کتاب پرانیزئ. هی د نن لوست یا سبق ده. ومو لیده؟ هو، دا هی ده. دا یو سورغشی چې ورسره دی. دا راښیي چې هی داسې لیکل کیږي. ګورئ، د هی ترڅنګ ټکی ټکی هی لیکل شوې ده. پام خو مو دی چې په سر کې په سره رنګ ټکی ایښودل شوی. دا د دې لپاره چې دا منځخالي هی داسې ډکه کړئ. د هی شکل او د هی نوم دی وپېژانده. اوس د هی په غږ خبرې کوو. د هی غږ څه دی؟ ها د هی غږ دی. ګوره، ها د هګۍ د کلمې په سر کې د لیکل شوي هی غږ دی. لکه هګۍ. ته ووایه هګۍ. شاباس، بیا ووایه هګۍ. ښه، ته اوس داسې نومونه واخله چې د هی توری په سر کې راشي. هلک، هیلۍ، هڅه. ګورئ، دا هګۍ ده. د زالې سره ګرده چاپیره توره ده. دا اوله پټه شین رنګ لري. دا پټې ګورئ، دا ټولې د سر د خاورې غوندې رنګ لري. دا نورې داسې جګري غوندې رنګ لري. دغه غارونه ګورئ، زیړ رنګ لري. او دا زاله داسې ماشي رنګ لري. دا رنګونه ښه په یاد کړئ چې بیا به د همدې رنګونو له مخې دغه هګۍ رنګوئ. دا یې ځکه رسمه کړې چې د هګۍ په کلمه کې یو ځل د هی توری راغلی. دلته د هګۍ په کلمه کې یو ځل د هی توری راغلی دی. دغه سور د هی توری چې د ګاف توری ورسره ګډ راغلی دی. ګورئ، دلته هم هګۍ لیکل شوې ده، خو فرق یې دا دی چې دلته ټول توري منځخالي راغلي دي. راځئ چې رنګ یې کړو چې د هګۍ لیکل مو ښه یاد شي. ډېر ښه، له همدغه ځایه څخه یې پیل کړئ. ګورئ، اوس نو دا بې رنګه هګۍ رنګوو. له دې ټکي یې پیل کوو. د هګۍ خواوې او د زالې خواو ته تور رنګ ورکوو. دغه اولې او ومې پټې ته به شین رنګ ورکړو. دوهمه، څلورمه، شپږمه، اتمه او لسمه پټۍ ګورئ، دې ته به د سر د خاورې په شان رنګ ورکړو. داسې دغه دریو پاتې شویو پټو ته به د جګري غوندې رنګ ورکړو. داسې شاباس، همدغه شان ښه رنګ کړئ.
زالې ته به ماشي رنګ ورکړو. داسې. شاباس همدغه شان ښه یې رنګ کړئ. دغه زیړ رنګ را اخلو او دغه ګردو ځایونو ته یې ورکوو. شاباس همدغه شان ښه یې رنګ کړئ. اوس نو راځو اولني کتار ته چې په ښی خوا کې لومړی یا اوله هې په شنه رنګ لیکل شوې ده او تر څنګ یې څو ځایه منځخالي د هې توري لیکل شوي دي. د هې په هر توري کې سور ټکی راغلی دی. دا د دې لپاره چې د هر یو منځخالي هې پر سر هې ولیکئ چې لیکل مو زده شي. موږ هې لیکل زده کوو. ډېر ښه. هې دغسې لیکل کیږي. موږ هې لیکل زده کوو. ګورئ دا د هګۍ د کلمو کتار دی. دلته څو ځایه منځخالي د هګۍ کلمه لیکل شوې ده. د هګۍ په کلمه کې یو ځای سور ټکی راغلی دی د هې په سر کې. اوس نو د هګۍ د هرې کلمې په سر لیکو. آفرین هګۍ لیکل زده کوو. شاباس هګۍ لیکو. هګۍ دغه شان لیکل کیږي. اوس نو راځو شنه چوکاټ ته. ګورئ دلته دوه کتاره په سپین رنګ د هې توري لیکل شوي دي. راځئ چې د سپین رنګ لیکل شوي هې پر سر د هې لیکل زده کړو. شاباس هې لیکو. موږ هې لیکل زده کوو. ډېر ښه. هې دغسې لیکل کیږي. ګورئ دلته په دوو کتارونو کې په سپین رنګ د هګۍ کلمه لیکل شوې ده. راځئ چې د هګۍ د هرې یوې سپینې کلمې پر سر هګۍ ولیکو. موږ هګۍ لیکل یادوو. شاباس هګۍ لیکل یادوو. هګۍ لیکو. اوس نو راځو سره چوکاټ ته. ګورئ دلته په دوو کتارونو کې د هې توری په خړ رنګ راغلی چې د سر هې توره ده او د چوکاټ په کیڼه خوا کې بیا د هګۍ د کلمو کتار دی. معنا دا چې د هې او د هګۍ دا هره یوه په خړ رنګ لیکل شوې کلمه په تور رنګ ولیکئ. شاباس هې لیکو. هې لیکل زده کوو.
موږ هی لیکو. شاباس، موږ هګۍ لیکل زده کوو. موږ هګۍ لیکو. هګۍ دغسې لیکل کیږي. ډېر ښه. سور چوکاټ چې پای ته ورسید، نو راځئ چې اوس زیړ چوکاټ ته لاړ شو. ګورئ، اوس په زیړ چوکاټ کې کار کوو. ګورئ، دلته په ښي خوا کې څو ځله د هې توری په ټکي ټکي لیکل شوی دی. راځئ چې د هرې هې په سر هې ولیکو چې لیکل یې زده کړو. موږ د هې لیکل زده کوو. هې دغسې لیکل کیږي. موږ هې لیکو. د چوکاټ په کیڼه خوا کې بیا د هګۍ د کلمو کتار دی. اوس د هګۍ د کلمې پر سر لیکو چې د هګۍ لیکل مو زده شي. آفرین، هګۍ دغه شان لیکل کیږي. هګۍ لیکو. هګۍ لیکل زده کوو. اوس نو راځو لاندې خړ چوکاټ ته. ګورئ، اوس نو د تمرین وخت دی. تمرین د یو کار بیا بیا کولو ته وایي. دا سره کرښه ګورئ چې په سر کې په تور رنګ هې لیکل شوې ده. اوس په دې ټوله کرښه کې څو ځله د هې توری لیکو چې د هې لیکل مو ښه یاد شي. موږ د هې لیکل زده کوو. هې دغسې لیکل کیږي. موږ هې لیکو. ته کرښه خو هم وینئ
چې په سر کې یې په تور رنګ هګۍ لیکل شوې ده. راځئ چې اوس په دې شنه کرښه کې څو ځله د هګۍ کلمه ولیکو چې د هګۍ لیکل مو هم ښه زده شي. آفرین، هګۍ دغه شان لیکل کیږي. هګۍ لیکو. هګۍ لیکل زده کوو. دې لوست کې مو څه زده کړل؟ د ه تورې چې نوم یې ه او داسې لیکل کیږي، او د هګۍ کلمه چې داسې لیکل کیږي. له دې ویډیو سره لیکلار کتاب په زده کړه کې ډېره مرسته کوي. د کتاب ترلاسي لپاره پته ده LLS@leval.com 003 280 د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لرې ښوونځي تګلاره وګورئ.